لاټین نن به در سره هغه عمل کوم که نه چې دا پوره ټیک ټاک والا به یادو ساتي. ملګرو دا ویډیو تاسو څومره په مینه وکتله ای څنګه ورته نوم اوس ګورم چې د خوږ محمد صلی الله علیه وسلم سره څومره کسان مینه کوي. څوک چې د خوږ محمد صلی الله علیه وسلم سره مینه کوي مخې ته ډېر که په صدق شي عاشق د محمد د تورو زلفو شاهان د زمانې به د دربار جارو کوي. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. دا په دې سیټ باندې تاسو دا ویډیو ښکاري دا نوي مداریان ناپیدا شو. دا نوی مداریتوب کوي او په دې طریقې سره چې خپلې ویډیوګانې مخکې په تللو دپاره دې دا مداریتوب نوی شروع کړلو. نو ډېر ملګري تپوس کوي چې دغه ټایم کې موږ حق حیران شو چېرې دې سره اوس څه وکړو. نو مجبورا هغې له لایک هم ورکړي او مجبورا شیر یې محترمو په دې کې اکثر ملګري تپوس کوي آیا موږ په دې باندې خو ګناهګارېږو نه که چېرته موږ یې لایک نه کړو یا شیر نه کړو. زما محترم اصل کې د محمد صلی الله علیه وسلم سره مینه په زړه کې پکار ده. خپل په دې زندګۍ کې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارکې طریقې راوستل د سر ویښتو نه واخله خپلو نوکانو پورې بیت الخلا نه واخله بیت الله شریفه پورې خپل ژوند د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د تعلیماتو مطابق جوړول. زما محترمو دا بدبخته دا د پیغمبر علیه الصلاة والسلام دا نوم مبارک دا زما محترمو دا استعمالی د پاره د خپلو ویډیوګانو د مخکې تللو د پاره د لایک د پاره د شیر د پاره. نو برای مهرباني تاسو دغه خلق د دې لږ تفتیش وکړئ د دې لږ معلومات وکړئ په الله یقین وکړئ د دې په بدن باندې به د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک طریقې نه ښکاري. دا به د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د مبارکو طریقو نه ناخبره وي. دا به د مونځ د فرایضو نه ناخبره وي د مونځ د مفسداتو نه به ناخبره وي. دا به ډیر داسې د دین د خبرو نه به ناواقفه وي او د محمد صلی الله علیه وسلم نوم په کم انداز کې ویلي تاسو به وایئ چې یاره د دې نه بل غټ عاشق شته دی نه. زما محترمو اصل د پیغمبر علیه الصلاة والسلام سره مینه محبت هغه د محمد صلی الله علیه وسلم مبارکې طریقې اپناول دي د هغې په زندګۍ باندې خپله زندګي راوستل دي. او زما محترمو مختصر دا یو واقعه درته بیانوم د مفتی تقی عثماني صاحب والد صاحب محترم چې کوم مفتی شفیع عثماني صاحب رحمه الله هغه زما محترمو لاړلو د پیغمبر د محمد صلی الله علیه وسلم روضې ته چې وی کتل ډیر خلک د محمد صلی الله علیه وسلم روضې ته ورنږدې شوي دي او سلامونه او درود سلام پیش کوي او رش روز ډیر زیات زه لږ لرې ودرېدلم. نو زما محترمو وایي دغه ټایم کې ما ته خپل ځان داسې خجالت غونته کې ښکاره شو چې وګوره خلک د پیغمبر علیه الصلاة والسلام سره څومره مینه ده څومره محبت دی په دې جنګلو کې سم ورننوځي او زه مفتی شفیع ته څومره ترېنه لرې ولاړې. زما محترمو د دې جنګلې نه وایي زما د زړه ته یو آواز رالو چې مفتی شفیع که دا خلق زما د مبارکو طریقو نه ناخبره وي او زما په مبارکو طریقو باندې دوی خپله زندګي نه تیروي دا که د جنګلو ته رادننم چې دا مانه لرې دي او څوک چې زما مبارکو طریقو باندې خپله زندګي تیروي او که زما نه څومره هم لرې دی نو هغه ما ته رانږدې دی. زما محترمو ستاسو ورور ستاسو ملګری قاري عبدالحق شاه همدرد څه قسمه مسایل وي څه قسمه سوال وي نو انشاءالله تاسو کولی شئ زموږ دا پیج دی دا در سره هم لایک کړئ انشاءالله د الله د رضا دپاره موږ به تاسو رهنمایي به کوو رقم وظایف تاسو غواړئ انشاءالله موږ به تاسو له درکوو. زموږ دا 0334 90 46 804 نمبر باندې تاسو رابطه کولی شئ. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.